دا قرآن کریم استازو آغا دا سے پیغمبر ہو چاغ با صحابہ کرامو تت شیخ دلو مڑا ٹولو آیت شیخ دلو لگ ملیانو نا پختناو کے خیر دے اس پینا ورزدا پتورش پکیتے پختناو کے یو بل طرف تا دیو گوری بیا دی پٹکن تی جواب در کی خیر دے رازدارے کی دی در تاو آئی مالائهم وخائے چی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قرآن نا علاوہ بل کتاب صحابہ تخود لیوی شتا ویبا مڑا اے خلقو نن منگا پا دی باندے جگڑا مڑا تو دیو باندے نئے مڑا تو فلانے نئے اے خلق محمد مصطفیٰ دیو باندے ہو نمڑا بڑاگان دیو وی زوانان خواسی پا جذباتو کی خبری کئی پا ایمان ہوایا جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دیو باندے ہو لگ رہا تا پزور آئے ابو بکر صدیق دیو بندے ہو اے خلقہ داد دیو بندی دا بریلی جگڑا اے خلقہ داد عثمانی دا غیر عثمانی جگڑا اے خلقہ داد پنجپیریو دا وحبی جگڑا پا ایمان آیا دا منگتا محمد مصطفیٰ خود لے دا اے خلقا تاسو تے اروری خود لیوا آغا اروری چشوا جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خود قرآن استازو آغلا اللہ دا سے اخلاق ورکڑیو دو قرآن پا وجہ وکان خلقه القرآن جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بلار کی تیرے دا ایوا خزوا خاص بحقی گندگی ساتلا عمر بولاڑوا چکل بے جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ولید چراغے دیکھو توجہ کرے یو خبل قامگور کلا بھائی چھ جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ولید چراغے نو بیا بے گندگی پہ وروا چولا ہر طرف تا بے غور و سوچ کولو چھ کم طرف تا محمد مصطفیٰ روان دے گندگی پہ اچھے آغا خزبی مارشوا جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آغا حسین پیغمبر چاگا دس پگمین ہم دیر زیاد حسینو اغزان سر سوچو کو ننسو وما ورزدا چه اغا زنانا نشتا چل دے چه دا گندگی نچائی چانے تا پوسو کو ورطویوی افلانے نخکاری ورطویوی چی جی اغا بیمار دا جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تشریفی اوڑا کور پختن اوکڑا دروازے ورطا وٹکولا دا حقی وزوان لوروا آغارا ہوتا حقی دا دروازے پچھن کی ولیدل چھ محمد صلی اللہ علیہ وسلم ولاڑ دے آغا پا منڈا منڈا لاڑا مورتے ہوئی چھے مورے ماتا توی چھے دخ خزلی ہو گندگے پہ ماچوا آغا جوان طاقت کی سڑے دے آغا دے راغلے دے نمو کور کے نارے نشتا زمنگ خلاص ولو تے چوک نشتا منگ بہوستے چوک خلاصے زما استا بھی عزتی بہو کی دروازی تا ولاڑ دے دروازہ ٹکے وموری ما خو سردت تور کڑے وچے دا کار مکوا آغا موری سرد دی چی غیر مسلم وا آغی محمد علیہ السلام دا عاداتو دا اخلاقو نا خبر وا ورطویوی چے بچیا ماوری دلی دی چے محمد دا بد اخلاق سڑے نرے آغا دا کنزلو والا نرے آغا دا بیزتیو والا نرے آغا دا نفرتنو والا نرے آغا دا محبتنو والا سڑے دے آغا باندی دا اللہ جل جلالہ کلام نازل شوے دے آغا خلق لدا اللہ کلام بیانے خلاصا کورتا دروازہ دا آغا بانیت چرے خراب نوی کلے چھ دروازہ ورتا خلاصا کڑا سردار کونین صلی اللہ علیہ وسلم آغا حسین پیغمبر آغا خیستا پیغمبر
حسن یوسف دم عیسی د بیزاداری آنچ خوبان ہما دارن تو تنہا داری آغا حسین مخولا محمد علیہ السلام راغ دہغ خد پختن اوکڑا بیمار پرسی اوکڑا اے د پلے مسلمانا پا ایمان وایا ستا جماعت کی یو مولا د بل جماعت د مولا پختن کئی امریکی نه برغلی یو کس پکی یارا تاسوی چه نه دا امریکی والا دی نه انڈیانا مولیان راغلی تاسوی چه نه برطانیه نه راغلی نو پا ایمان وایا یو پاکستان اسیدلو والا یو مسلمانانیو کلمه مویلی دا اللہ کتاب مویلی دی حقا یو کلماتو هم وائی حقا زو هم وایم ستا پا جب باندے هم دے چه اشہدو اللہ الہ الا اللہ واشهد ان محمدا عبده ورسوله سوجدا اغزے کی مینا وانن مینا ولے نشتا جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کلاچ خیبر نا گرا وحلوا گیر چا پیر صحابہ کرام ناستو آغا خیبر داغید قلینا یو تور حبشی روتا اغبا داغو یہود مال سراولو بار روتا وی قتل چه دا مسلمانان گیر چاپیر پوجونا غوندی ورطا وی چه اے خلقو ستاسو آغا پیغمبر و بادشاہ چرت کینی ایوا کمزور و غریب غنی خیمه ورطا و خودلا ورطا وی چه زمان بادشاہ آغا خیمه کے ناستے نہ دربان ولاڑ دے نہ ہٹور بچو نن سبا خوچے وا سر لورزے سپایان بدے مڑ کی تشے بدی کی پس سپیڑو پس سکنو بدی داشی کی چھے انشاءاللہ بیا بدی کور کی سکن پیجن آغا ور روان شو سیدہ چکل پا خیمے باندے ورننوتا او ماہ تابان دن مرو دسپگمین حسین انسان محمد مصطفیٰ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم ناستے ورتوئی چھے پیغمبرہ تا دا اللہ پیغمبری اگا ورتی چھ آو ورتی چھ ستا سا پیغام دے اگا ورتی چھ دیو اللہ عبادت کول او پمایو کتاب نازل شوئے دے دا اللہ کتاب دا اگا مطابق زندگی تیرول اگا ورتوئی چھ بادشاہ یعنی اے پیغمبرام کچری زدہ قرآن و منم زستا کلمہ وایم نو ما د پارا بچ شیوی آغا ورتوی جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم آغا ورتوی چه کتا کلمہ ویلا تا دا اللہ کتاب زدکو نو تابا منگا غیگی تزان سر نزدیکو او یوم البل مخباد بری خول کو او آغا ورتوی چه دا اللہ رسولا زخو دیر تک توری اما مانا بدبویزی ما با هم تغاڑیر ترا نزدیکے آغا ورتوی چه آو کچر تا کلمہ ویلا تا دا اللہ کتاب سے نی سر و جنگولو منگ با تارا واخلو سے نی سر بدے و جنگو آغا ورتوی چه اے دا اللہ رسولا زخو دیر تک تور یما اللہ جل جلالہ پیغمبر علیہ السلام ورطا فرمائے کہ اللہ جل جلالہ با ستادا تروالے پسپین والی باندے بدل کے تاب اللہ دا سے خیستہ کے دمر بد حسین کی چھ خلق بحیران شے آغا ورطوئی چھ دا سوائی ما با تزان تغیگی تنز دیکھے او ما با اللہ خیستہ کے آغا ورطوئی چھ آو نو آغا ورطوئی چھ مالا کلمہ وایا آغا فوراً وائی اشہد ان لا الہ الا اللہ و اشہد ان محمدا عبدہ ورسولو آغا بیزیو گڑی پردے رائستی دی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ورطا فرمائی وہ سٹولنا والدا کارو کا گڑی بیزیستاو زمنگنری دادی یہودنا پا معاہدے باندے راوستی دی گڑی بیزی والا واپس کا کمنگوے منگو تے شمال غنیمت تیرا والائے اے خلقا دا مینا پس باندے وا
سیدنا ظاہر رضی اللہ تعالی عنہ آخری خبر کو یو تکتور صحابی دے غلام دے جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم زمانے کے خلق تینا نفرت کئے کملار باندی چیزی خلق ورطلار پریگ دی مجلس کے ورسر سوک نکینی یو عورت بازار تا وطلے دے بیال یو زے کے ولاړ دے زکر چی خلق ورسر ننزدی کیگی چی آغا رنگ نڈیر تور دے آغا العیاذ باللہ یارا دخلو بویتی نزی پیغمبر علیہ السلام لیدہ چی سیدنا ظاہر رضی اللہ تعالی عنہ دو قرآن طالب دے دو سشی طالب دے قرآن طالب جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم گیر چا پیرو لیدل سیدہ ورگے اللہ اللہ پیغمبر علیہ السلام جدا شان دے فقیر خوینے دی لکہ دا تبلیغیان کل خلق دی سشے دی ہچا نہ نفرت نہ کئے ہر سڑے رغاڑے باسی ہر سڑی تا دو قرآن منشور دی ہر سڑی توائے رب سے ہونے اور مخلوق سے نہ ہونے کا یقین بناؤ اے خلق اللہ نہ دکے دو مخلوق نہ دنکے دو یقین پیدا کے دا بنیادی خبر رہے خلق دغا قرآن دکے دا مسئلہ بتاسو تورسے جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ورغ شا طرفنا سیدنا ظاہر رضی اللہ تعالی عنہ باندے دوارا سترگی دا شا طرفنا پٹکڑے آغت نا ځان خلاصولو سڑے چکلا دا شاہ طرف نونی سی نا آغت ځان خلاصی وی چی سوک دے چانی ولیم جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم گپ شپ پتور باندے ہوئے سوک دے کا غلام خلے من یشتر العبد سوک غلام آخل را سر دے آغا آوازو پہ جند چی دے سردار کونین صلی اللہ علیہ وسلم آواز دے کلے چی آوازو پہ جند چی پیغمبر دے نو بیائی دے زان خلاص ولو پا زیبان دے رسول اللہ پس زانو مگلو شاعت زور کولو چی خپلم لا جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سینے سرو جنگے دچوی من یشتر العبد سوک دے کا غلام آخلے نو آغا ورتوی چے دا اللہ رسولا کتا ما خرچوی نو سو خودیر ارزان یما زما خو ہیچ قیمت نشتا مالا خود سوک رانیز دی کی گینا ما بدر نسوکو آخلی جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ورتا تاریخی الفاظ ہوئے ولیکن عند اللہ لست بکاسد اے سڑیا اے سیدنا ظاہر رضی اللہ تعالی عنہ واللہ چت دا اللہ پا نزبان دے ارزان ولی ارزان نہیں تد تشی طالبی اے دا پلے مسلمانانو نن ماو تا دا اللہ کتاب پر خیرے زدر تا منبرو محراب نہ چگے وہما واللہ تاسو بڑیر خبر اورے دلوی تاسو بڑیر پیغامون اورے دلوی سوک بدر توئی چی زما جماعت تراشا زما جماعت کی رکنیت فارم ڈکا سوک بدر توئی چی مالا ووٹ راکا سوک بدر توئی چی ما سر ملگریشا نا منگا چری چاہتا دا نوایو راشا زما جماعت کے ملگریشا راشا ما سر رکنیت سازیو کا نانا زمنگا اعلان دارے زمنگا خبر دادا زمنگا دعوت دارے کم جماعت سر چی تعلق لرے ہاگا جماعت دے مبارک شاہ کم مولا پسے چی منز کئے ہاگا مولا دے مبارک شاہ کمی محلی سر سے تعلق لرے ہاگا محل دے مبارک شاہ منگ صرف دا وایو چی دا رب العالمین کتاب ستا محل کے ہم پروت دے ستا جماعت کے ہم پروت دے ستا کور کے ہم پروت دے اے خلقو ستا سکورنو کی چکم قرآن پروت دے دا پنج پیریانو قرآن خو نہیں لگ پزورو آئے دا پنج پیریانو کتاب خو نوی دا پنج پیریانو پو پریسنو کے خو چاپ شوے نہیں خیو
وګوره غیر چا پیری واړوي کچری ور باندې لیکلی وی چې پنځ پیریانو چاپ کړي دا د پنځ پیریانو کتاب دی نو بالکل بیا ونلواله بیا به د رب کتاب نیوی بیا به زمنګ کتابي مونږ خو تاسو ته خدای خبر چې څخکارو اے د الله بندا کچری دا د رب العالمین کتاب وی ستا کور کې هم پروت وی ستا جماعت کې هم پروت وی او رب العالمین را لګلې وی دا چارا لګلې وی لگ پزور وائے اے د پلے مسلمانانو ستاسو دی اللہ کلام باندے قسم وی دا کلام چارا لے گلے وے لگ پزور وائے دا د چا کلام دے پیمانو آیا دا جبرائیل علیہ السلام راوڑے دے او کنام تاسو دے بیا پا اللہ پا دی کلام باندے قسم وی دا پا محمد علیہ السلام نازل شوے دے او کنام بیا دی تاسو دی رب کلام باندې قسم دا د غلطیو نه پاک کلام دی او کنا نو بیا ولې نه وای بس دغه خبره زمنګ د ټول تقریر خلاصه دادا نه چې منګه و مانه نه زمنګه مشران و مانه منګ در باندې ځان نه مانو منګ در باندې مشران دیکھو ګوره یار منګ در باندې ځان نمنو منگ در باندے مشرانا منگ در باندے جماعت منگ در باندے چشے منو قرآن داد اللہ کتاب سے چالوستے رے اغا دمرا محترم شوے رے کہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ سینے سر جنگئے پیغمبر علیہ السلام اغلا زیر ورکئے ورتوئی چی ولیکن عند اللہ لست بکاسدن ایس ظاہرہ تد اللہ پا نزبان دے ارزان نئے اے دا پلے مسلمانانو تاسو دا اللہ پا نزبان دے اخفل زنونا ارزان والغاڑے او کتاسو گران والغاڑے تاسو زنونا قیمتی کولغاڑے او کنے غاڑے مڑا ډیر کم جواب مراکوله کې چټولې نه غواړي اے بوډاګانو اے نوجوانانو 50 پته کال تیر شو گیر چاپیر ډیر مولیان شته دي زده چا بد نوایا ما زکه چې د مولا بد بسړې څو وایي مولا بد سړې نشي ویلې ګرانه خبره تا خویل چی بہار راشی زبدر شما دروغ جن وی بہار تیر شو ترا نغلے و مولانا صاحبا تا خو پٹکے دا اللہ دا کلام دا پارا وحلے ہو تا خو چندی دا اللہ دا کلام دا پارا کولے تا خو مدرسے تا دا اللہ دا کلام دا پارا لاڑوے تا چے کلام حلی تراغلی تا دا عظم کڑے ہو چے زبد رب کلام خلقو تا خائما لگ بوڈاگانو نا پختناو کا تا پا 500 کالو کے ورطا دا اللہ دا کلام درس کڑے دے ہو کنا تا دا خیست خیست بوڈاگان دا پر رب باندی مہین بوڈاگان دا حق ادوانان و حق بوڈاگان چی دوی خپل عظمت هم تا باندې قربان کې چندے هم پتا باندې قربان کې تنخواګانې هم پتا باندې قربان کې ستاد کور ضرورت ته هم دوی ولاړ دي هر څنګه ګرانا مزدوری چی وکي خپل حق حلالو پیسو نا پیسې را واخلی ستا بچو لپاره کپڑے کوي دا غوی تانا هیڅ لالچ نشتا ستاد زمکه لالچ وتاله درکړه ستاد تنخوا لالچ وتاله درکړه ستاد زکات لالچو تاله درک ستاد سرسایت لالچو مطلبو تاله درکړه ود الله بندا تا چې څو غختل عوامو درکړل عوام تا نه صرف اور صرف د 4000 غواړي نو تا خود الله رضا د پاراغته د الله کتابونه خودل هغه عامي مسلمان هغه بوډا هغه ځوان چې هغه څلریش ګنټو کې یو څو منځونو کې دعا کوي اهدنا الصراط المستقیم اے اللہ زلا چاریما یا اللہ زبی علم یما یا اللہ ما سردار بے علم نشتا یا اللہ ما تا صراط مستقیم وخایا یا اللہ ما تا نیغلار وخایا یا اللہ پا حقی لار میں روان کا چکم لارا تا تا درغلی دا
وای که نوای صراط مستقیم غواړي الله فرمایي وان هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله اللہ جل جلالہ فرمائے اے مولانا صاحبہ اے دو دنیا خلقو دا خلق صراط مستقیم غواړي تعالی زمکه دې د پار درکې چې منګلا صراط مستقیم او خایا تعالی چندې زکه درکې تانا صراط مستقیم غواړي اخپلو رشتہ دارو له زکات نو ورکې تعالی درکې تانا صراط مستقیم غواړي الله فرمایي وان هذا صراطی مستقیما فاتبعوه اے خلقو دا قرآن صراط مستقیم دے دے پس نیغ روان شے نو پا ایمان وایا مولانا صاحبہ تا زمنگا مشرانو تا زمنگا عوامو تا زمان میندو خیندو تا کورونو کی ناستو پرددارو خزولا تاپت لوڈ سپیکر باندے دا اللہ کلام پشپی تو کالو کی ویلے دے صرف الفاظ علی پلام در الحمین در حمدال په زمنګ علاقه کې یو سړیو مولا تراغه وتوي چې مولوی صاحب زما دا ټکه سور نه اخلي مولوی صاحب ورتوي چې توه څنګه سور نه اخلي هغه ته چې علی پلام در اللهم ذل زل زرزین درنا امنو چې ته بیا وای چې علی پلام در اللهم ذل زل زرزین درنا امنو چې ګوري سور نه اخلي هغه ته چې ټکه یو وای رواني د بل کې څه سور بوالي مولانا صاحب دا تو دا زو دا بل چې کمی مسئلے بیانو دا سور نہ اخلی سور با دا اللہ کتاب کی اخلی اللہ دا عوامو دا مسلمانانو دا پارا صراط مستقیم تا سیدہ کولو دا پارا اللہ کتاب را لے گلے مشرکان دیر طاقت کیو رومو دا فارس لوی لوی بادشاہیانے وی نن سبا دا امریکی طاقت نا دا حقوی طاقتو نا پا غوخ کی دیرو اللہ دا حقوی دا مقابلے دا پارا سشیر آولے گلو لگ پزور وائے چشے راولے گلو او پا ایمان وایا حق صحابہ کرامو کلا چی قرآن کریم ولوست قرآن کریم باندے عمل وک پا ایمان وائے لویو دوانانو بڑاگانو مولیانو پیرانو محمد مصطفیٰ چی کلا قرآن تاوت و تبلیغ خلق لورک صحابہ کرامو قرآن زدک و ایمان وایا دا هغه وقت لویو طاقتونو لیماتی ورکڑے واو کنا دا چشی پا وجہ بلا خبر کوم صحابہ کرامو پا خپل مابین کی نفرتونو کمینه وا یو سڑی با صدقہ دا گڑ یا دا پیسو خی او سر با یو کور تا ولیگل صدقہ کی اغوی بخپلو خزو سره مشوره وکړه چې د خوا کې کور ډیر وګيري اغوی له ولېګي اغوی به ولېګي دوه اغوی له به ولېګلو اخ کور ولا به مشوره وکړه چې هغه خوا کې کور ولا منګ نه ډیر وګيري اغوی به بل ته ولېګلو په ایمان وایا تا مولانا اوریدلی دي کنه چې هغه صرف خې دوباره هغه اول کور ته رسیدلیو لاس کور ته کې رسیدلیو کنو رسیدلی تا کې هغه مثال شته ستا مولاله چې ته صدقه ورکې بل کور له به ولېږي الغټ من الغټ ولو کان پشو سر منګه حق خبره کو چا پسې نه کو خپل ځان منګه مولیان یو کنه نه دې زخلاص ولې شم په ورځ د قیامت نه دې زما مشران خلاص ولې شي نه دې پنځپیریان خلاص ولې شي نه دې دیوبندیان خلاص ولې شي نه دې اهل حدیث خلاص ولې شي نه دې شیخ الحدیث خلاص ولې شي نه دې شیخ القرآن خلاص ولې شي کته خلاصېږي تابد الله قرآن خلاصې څه شی ود خلاصې د الله قرآن د الله صفت دی او د خلاص ولو والا څوک دی اے د پله مسلمانانو قبر کې بچ کولو والا څوک دی عذابونو ناساتلو والا څوک دی لګ پزور وای پولیس رات باندې د بجلی پړق په شان تیرولو والا څوک دی پیمان وایا میدان حشر کې حساب و کتاب کولو والا څوک دی جنت تا یا جہنم تا لګلو والا څوک دی هغه رب څه شي راضي کیږي یو خبره کوم اخر کې
منگ دا ټول بیان صرف د دې د پاره او کو چې خلق منگ ممنه چې شی ومنه دا بده خبره ده دا د پنځپیریانو خبره ده دا د يهوديانو خبره ده دا د سیاست خبره ده اوس د الله دی کتاب په مخ کې د الله په وړاندې د عهد وکړي چې نن نه بعد به موږ خپل جماعتونو کلو کې په هر کوشش چوي یا په خپل مولا یا د میموري کارت په ذریعہ باندې نن نه پس به موږ د الله کتاب لولو به کنه بلولو نن نه پس لاس پورته کې وعده وکړي لاسونه پورته کې لکه زمو ګورم بعض خلکو نه پورته کړي دواړه نن نه پس به د الله کتاب ترجمه سره زدکو کنه مبارک ان شاء الله دنیا او آخرت خیسته کا واخر دعوانا الحمد لله رب العالمین درود شریف وای درود شریف نه پس دعا ډیره قبليږي اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد یا الله د حضرت جمیمان کامل نصیب کا یا الله چې کم ځای پر आवाज دي چا ورته غوګنی ولې زړه حاجتونه شرعي پورا کا یا الله څومره چې دا د علاقې خلق دي یا دلته حاضر دي یا ندي حاضر یا خپل دي یا پردي دي یا موږ سره لګي یا نه لګي یا الله قدمونه نه کېتلو کې واچوا یا الله په یو قدم یې ګناهونه معاف کا یا الله په یو قدم یې درجات بلند کا یا الله چې څومره کسان راغلي دي یا ندي راغلي چې چا لاس پورته کړي وي اے الله د زړه پر ازونو ته خبردارې چې چا څه حاجت زړه کې نیولې ده یا الله حاجات شرعي پورا کا یا الله چې د چا څه حاجت زړه کې ده یا الله حاجتونه شرعي پورا کا یا الله د ټولو ګناهونو معاف کا اے الله کده چا ودونه نشته نه کمل ودونه ورته نصیب کا اے الله کده چا اولاد نشته نه کمل اولاد ورته نصیب کا اے اللہ کده چا نارینه بچی نشتا نارینه بچی ورته نصیب کا اے اللہ کڅوک بیماران دي ته ول شفا ورکا یا الله کڅوک قیدیان دي په خپل فضل او کرم را اخلاص کا یا الله کڅوک مړ شوی دي یا الله د قبر د عذابونو نه وساتا یا الله کڅوک ژوند دي د غوی په عمرونو کې برکت واچوا یا الله کڅوک غریبانان دي کار د حلال روان کا الہ العالمین کد کم خزو د خاوندانو په کورونو کې به اتفاقی وي یا الله زمونږ ایمان دې چې د تمامي دنیا عاملان او مليان جمع شي د چا په زړونو کې محبت او نفرت پیدا کولې نشي یا الله د خزو او د خاوند مینس کې مینه ته پیدا کا یا الله چې د چا کورونه وران دي ته آباد کا یا الله د چا کورونو کې اختلافات دي ته اتفاق او اتحاد پیدا کا یا الله د چا په کلو او محلو کې دشمنیان دي ته په دوستیو بدل کا یا الله عوام او علما ټول قران تکې نوا یا الله ټول د قران په خوګو باندې ماړه کا اللهم ربنا آتنا فی